کاش کنن پمون کې جهاد یو جذبه پیدا شي، کاش کنن د دنیا د محبت لک زمون نه کم شي، کاش کنن مونږ د خدای تعالی د دین په خاطر جهاد ته الله محبوب مبارک بویل والذي نفس محمد بيده، زما د باغ ذات قسم وي چې زما ساد هغه په قبضې قدرت کې ده، مبارک به فرمایل لوددت وي زه دا خوښه ګڼم لان اخذوا في سبيل الله فاقتل ثم اخذوا فاقتل ثم اخذوا فاقتل، وي زه دا غوره ګڼم چې زه لاړ شم جهاد وکم په جهاد کې شهید شم بیا مې خدای ژوندی کړو بیا لاړ شم جهاد وکم بیا شهید شم. د جهاد باره کې د مجاهدینو باره کې الله محبوب فرمای ثلاثه حق علی الله عونهم، درې قسم خلق په دې مخلوق د خدای کې مداسي دي. الله محبوب فرمای چې د دې درې قسم خلق او حق په الله داله دا حق حق تفضلی دي. الله دې باندې دې حق په الله داله چې الله تعالی به دې سره خامخا امداد کوي. دا سوک دی مبارک فرمای المجاهد فی سبیل الله، اول نمبر هغه انسان دی چې د په لار د جهاد کې د الله تعالی د دین په خاطر جهاد ته وته، د ده حق په الله داده چې د سره به خامخا الله نصرت او امداد کوي، دله به الله خامخا غلبه ورکوي. ته جهاد ته لاړ شه، ته زما د رب نصرت وګوره چې تا سره الله بیا نصرت کوي او کرنه کوي در سره. ستا دا رعب د کافر په زړه کې اچوي او کرنه اچوي. خو کاش کې نن په مونږ کې د جهاد یو جذبه پیدا شي، کاش کې نن د دنیا دا محبت لږ زموږ نه کم شي، کاش کې نن مونږ د خدای تعالی د دین خاطر جهاد توزو. د الله محبوب مبارک بل حدیث کی فرمای ان ابواب الجنه تحت ظلال السيوف، کتاسو د جنت دروازې قتل غواړی د جنت تمام دروازې د توري د سوري لاندې دي. مبارک فرمای کده جنت دروازې تر رسیدل غواړی د توري سوري لاندې ځان را ولا، ځان نه مجاهد جوړ کده کافر په خلاف او جنگيګا ته د توري د سوري د لاندې الله تبارک وتعالى د جنت دروازې مقرر کړې دي. یاد ساته نن خو مونږ وایو چې خدای مونږ بس او بخا مونږ جنت ته بوت لیکا، خو که دغه جنت غواړي نو د الله محبوب مبارک فرمایل دا د توري د سوري لاندې دي، د توري سوري لاندې ځان راواله. مطلب دا نه مجاهد جوړ کا، د کافر په خلاف جهاد وکا، د کافر په خلاف توره پورته کا، بس دغه توري پورته کولو په وجه باندې به الله تعالی تا جنتي وګرځولې کی. نبی علیہ السلام یو حدیث کې دام فرمایي اخیری او روایت نیم بیانوم خبره بس کوم. مبارک وي ما احد يدخل الجنه يحب ان يرجع الى الدنيا، هر یو جنتی چې جنت ته لاړ شي، څومره جنتیان چې خدای وبخښي جنت ته لاړ شي، دا یو جنتی به هم دا نه خوښوي چې زه واپس دنیا ته لاړ شم، زه دنیا ته بیا مال الله جون راکي. که د هر جنتی نه په جنت کې تپوسو کې دنیا ته ځي، ابوي نه دنیا څه کوم، جنت میلو شو، نعمتونه میلو شو، حورانې میلو شوې، غلمان میلو، جنت دنیا څه کومه. یو جنتی به هم دا ونه وایي. مبارک فرمایي یو سیوا د شهید نه، که شهید نه تپوسو کړلې شي چې ته څه غواړې، ستا په جنت کې په زړه سار ماندې، شهید به ورته وایي چې یا الله یو ارمان دې، یتمنى ان يرجع الى الدنيا فيقتل عشر مرات الى ما لما يرى کا، زکه په دې شهادت باندې چې تا کوم عزت مال لراکه، په دې شهادت کې چې کوم لذت دې کوم خوند دې او کوم مرتبه او مقام دې، ته دغه مقام د حصول لپاره خدای لس کرته مې دنیا ته واستوه چې هر کرت ستا په لاره واکې، ستا په نوم باندې ستا د اسلام لپاره د کافر په خلاف جامع شهادت نوش کمه او بیا بیا ستا د رضا په خاطر شهید وګرځې کم. یاد ساته شهادت دومره لوی مقام دی، د شهادت د شهید دومره لوی مرتبه ده. نبی علی السلام مبارک فرمای د بخاری او د مسلم روایت دی، دالک په کولو غوغوره که د شهادت مقام لوی نه وي نو امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د دومره لوی مقام د نبوت سره به دا مقام نه غوخته. د تمام مخلوق نه الله غوره پیدا کو، تمام مخلوق الله دغه د مخه پیدا کو، خپل خدای الله دغه د مخه ظاهر کا، د تمام انبیاء او سردار او ګرځولو په تمام مخلوق کې دغه مبارک سره برابر سوق نشتا په مقام او مرتبه کی. یادوما د الله محبوب مبارک بویل والذي نفس محمد بيده، زما د باغ ذات قسم وي چې زما ساد هغه په قبضې قدرت کې ده. مبارک به فرمایل لوددت وي زه دا خوښه ګڼم لان اخذوا في سبيل الله فاقتل ثم اخذوا فاقتل ثم اخذوا فاقتل، وي زه دا غوره ګڼم چې زه لاړ شم جهاد وکم په جهاد کې شهید شم بیا مې خدای ژوندی کړو بیا لاړ شم جهاد وکم بیا شهید شم او باندې قربان قربان وګرځو. لبیک لبیک ورته په جواب کې وایي چې الجهاد وی لبیک.
غرض د خبرې مې دا دی شهادت څه وړه مرتبه نه ده. د آخري حدیث د الله محبوب مبارک فرمای الشهید یشفع فی سبعین من اهل بیته. یو شهید د هغه خو د یو روایت کې داسې راځي چې څنګه شهید شهید شي دل الله اوه کرامات اوه مقامات اوه عظیمې خوشحالۍ ورکوي دا بل چاته نه نصیب کیږي. په هغه اوه کې اوله خوشحالي دا ده چې د ده د اول ساس کې د وینې د ځمکې ته رسېدلی نه وي چې د ده د ژوند تمامه ګناه ورته الله تعالی په دې ړومبي ساس کې د وینې باندې معاف ګرځولی وي. مبارک پکې یو دام خی چې دا شهید به د خپل کورنۍ او د خپل خاندان د اویو جهنمیانو چې هغې دپاره اور د جهنم لازم شوي وي الله تنه ناراض وي الله ورته په قهر وي د دغه اویو جهنمیانو باره کې دا شهید به وي چې خدای دی وبخا دی وبخا دی وبخا د دې شهید په اعزاز کې به اویا جهنمیان هم ورسره الله جنت ته ولیږلی کی یاد ساته. بس دا مې اخري خبره وه. د جهاد جذبه په زړه کې ساتئ یې ارمان هم کوئ او د خدای نه سوال په صدق دل سره کوئ. دا مرګ راځي په خپل کټ پوزیم راځي خو که دا مرګ تاسو سوال د جهاد یا د شهادت کړی وي او په کټ پوزی باندې دا مرګ راغی نو دا مرګ د شهادت دی. الله دې مونږ او تاسو ټولو ته د صدق دل نه دا سوال وکړي چې مرګ د شهادت را نصیب وګرځولی کی. وما علی الا البلاغ المبین.